زمیر خان زمیر صاحب ته بلنه ورکوي شاعر صاحب باقي چې کوم دی چې څونه هم په دې پنډال کې څونه هم کسان مشران یې که کشران یې که ماشومان یې ټولو ته السلام علیکم. ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کم بیا یې 600 یاران پیدا شي. بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کم بیا یې 600 یاران پیدا شي. په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې وویم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي. دوه درې شعرونه نور هم چې دانګه د سینې نه اله زړه په پېښور کې دي کلي نه ټول تلي دي ښایسته په پېښور کې دي کلي کې خو موږ هغه بدرنګه پاتې شوي یو سپین په پېښور کې دي او سره په پېښور کې دي بدرنګه پاتې شوي او سپین په پېښور کې دي او سره په پېښور کې دي دوی زموږ د قصد ته واپسي کلي ته نه راځي ته به وایې که دا ښکلي واده په پېښور کې دي دوی زموږ د قصد ته واپسي کلي ته نه راځي ته به وایې که دا ښکلي واده په پېښور کې دي زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خیږي زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خیږي مړه لږ ښکلی مزېدار شوې نو اسمان ته خیږي زه د حق منم زما پلارې زما حق ومنه زه د حق منم زما پلارې زما حق ومنه زه د بچی یم ته مې پلار شوې نو اسمان ته خیږي د خان بچی د قلم دا زور د لږ شان کم کا د خان بچی لږ هوښیار شوې نو اسمان ته خیږي او دوه درې شعرونه نور هم چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه پردو تور سرو له هسې زندګي غرقه کړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې نه پردو تور سرو له هسې زندګي غرقه کړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یاره جي دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه مننه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یاره جي دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله یې در کومه اوس یې بل له ورکړې بې ننګې ستا دا باباجان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله یې در کومه اوس یې بل له ورکړې بې ننګې ستا باباجان د خدای په ټپو کې نه چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي ننګیال صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي ننګیال صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه که چېرته زړه کې بل څوک وي ته یې نه یې خوښه خدای خو دې وړونکي ضمیر خان د خدای په ټپو کې نه چې که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده کا نیازه کا که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده کا که واوړه غواړې په الله پسې خبرې وکړه د دې خلکو په ذهنونو باندې سور وګرځه شاعره زه په یو مولا پسې خبرې وکړه چې په محبت کې مې دا یو کمزوري نه ده خوښه سړی بیا ځان په بعضې وخت کې نه پېژني په محبت کې مې دا یو کمزوري نه ده خوښه سړی بیا ځان په بعضې وخت کې نه پېژني هغې له هم مینې ما زړه کمزوري کړي دي اوس خپل تصویران په بعضې وخت کې نه پېژني یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه که سمندر د زه رضا الله د خیر کې نو سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه ته ښه وکړه سره د دې 5 بچو دې غواړم ته ښه وکړه سره د دې 5 بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه د دې شعرونه نور هم چې د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کړي دښمني څه ده خو ټول کور له زندګي تباه کړي د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کړي دښمني څه ده خو ټول کور له زندګي تباه کړي خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لر کا په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کړي خدایه دغه
یو ذات په پښتنو نه لرکا په کرار ځمکه باندې روغ له زندګي تباه کي په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګوره ورونه د ګل په شان د خور له زندګي تباه کي مننه په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګوره ورونه د ګل په شان د خور له زندګي تباه کي دا بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کي چې کې زړه اعتبار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري مه کوه یار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري کې زړه اعتبار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري مه کوه یار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري تعویض دې وکړو خو خدای خبر چې څنګ دې وکړو ملا صاحب کار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري سبا به بیا بل سره ناست یې صبرېدی ته نه شي راته د مینې نه انکار دې اعتباري نه ښکاري ننګیال صاحب شعر دې درته دواړوي چې صیبه دا یار مې درلېږمه خو چې مړ یې نه کړې صیبه دا ښار دې راته دومره اعتباري نه ښکاري او دوه درې شعرونه نور هم چې مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی ډېر غټ غټ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت د پښتنو دی ډېر غټ غټ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت د پښتنو دی ننګیال صاحب دا نه وایي چې وخورو دغه ست د پښتون نه دی راځه چې وخورو ګرانه دغه ست د پښتنو دی پورې خاندي ستا په ما او شباور را پورې خاندي خپل ریښې ریښې څادر را پورې خاندي خفه نه شي درته ډېر یم ملامته لوپټه دې د اختر را پورې خاندي یو چا د مسلو منځ کې راګیره کړه سندره او زمانه یې د غره په سر کې هیره کړه سندره یو چا د مسلو منځ کې راګیره کړه سندره او زمانه یې د غره په سر کې هیره کړه سندره سوالونه یې کول را باندې شکې د طالبو خو ما ورته در ما نظر زر تېره کړه سندره سوالونه یې کول را باندې شکې د طالبو خو ما ورته در ما نظر زر تېره کړه سندره ګوګ ولاړ دی همې حال زما په شان دی زه دیوال یم که دیوال زما په شان دی ګونګ ولاړ دی همې حال زما په شان دی زه دیوال یم که دیوال زما په شان دی درمانه زه په زړه باندې یوسف یم که په رنګ شو نو بلال زما په شان دی بدل د هر چا د جوسې رنګ دی او زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی زما د تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی د ژوند دپاره التجا دله درځي او که نه د ژوند دپاره التجا دله درځي او که نه د محبت د رد دعا دله درځي او که نه دغه د ژوند په ښکلاګانو چې فتوې لګوي هغه ته وایه لیلا دله درځي او که نه په محبت په مو خندا کوي سړک درمانه په محبت په مو خندا کوي سړک درمانه د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانه په محبت په مو خندا کوي سړک درمانه د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانه ممتاز ته وایه ښه شوه دا منظر دې ونه لیدو ممتاز ته وایه ښه شوه دا منظر دې ونه لیدو یو سړی پورې ضرورت کړو پاټک درمانه او هسې بانې کوم چې دی لزم هغې لزم هسې بانې کوم چې دی لزم هغې لزم او زه به تر څو پورې دې باندې دروازې لزم ته پورته ستا ډولۍ له به اوس خلک راځي ناوخته کېږي زه به خپلې جنازې لزم هسې بانې کوم چې دی لزم هغې لزم او زه به تر څو پورې دې باندې دروازې لزم ته کور ته ورشه ستا ډولۍ له به اوس خلک راځي ناوخته کېږي زه به خپلې جنازې له ځمه هم شراب دي خوله کې هم ترېنه توبې وباسي داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکه دې وباسي هم شراب دي خوله کې هم ترېنه توبې وباسي داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکه دې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دې لره جامې وباسي پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده پکاڼو موله اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده
هر یو ارمان مې د طالب وجنه ما لکه وران وزیرستان پرېږده په کاڼو موږ اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده هر یو ارمان مې د طالب وجنه ما لکه وران وزیرستان پرېږده دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه خپل زړه چې دې څه غواړي هغه کوه ما ته د ملا شان مسلې کوه څه راځي زه به څه پوهېږم ما له څه راځي ستا په شان بانې خو ما له نه راځي تا له چې راځمه بانې جوړې کړم ستا نه چې بیا ځمه بانه نه راځي د نن نه پس به نه وچاره کوم ستا په کافر زړه کې به لاره کوم د نن نه پس به نه وچاره کوم ستا په کافر زړه کې به لاره کوم زما بچي چاته محتاج نه شي زه مزدوري له دې دپاره کوم زما بچي چاته محتاج نه شي زه مزدوري له دې دپاره کوم بے قراره به اوده شو بې له یاره به اوده شو لا خو شپه په سر پرته ده په قلاره به اوده شو بې قراره به اوده شو بې له یاره به اوده شو لا خو شپه په سر پرته ده په قلاره به اوده شو ما ته اوږد مزل پروت دی ځو په لاره به اوده شو ما ته اوږد مزل پروت دی ځو په لاره به اوده شو ستا د ښار په فوټپاتونو ستا لپاره به اوده شو ستا له ښار په فوټپاتونو ستا لپاره به اوده شو کوټه سري دې څوکۍ کړي دا مالداره به اوده شو کوټه سري دې څوکۍ کړي دا مالداره به اوده شو بېروزګاره ښار ته راشو بېروزګاره به اوده شو بېروزګاره ښار ته راشو بېروزګاره به اوده شو ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به اوده شو ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به اوده شو ستا منمه خو نیازکه ستا منمه خو نیازکه لږ بیداره